الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال لهم أخوهم كذبت قوم نوح المرسلين إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين فاتقوا الله وأطيعون قالوا نؤمن لك واتبعك الأرذلون قال وما علمي بما كانوا يعملون إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون وما أنا بطارد المؤمنين إن أنا إلا نذير مبين قالوا لئن لم تنتهي يا نوح لتكونن من المرجومين قال ربي إن قومي كذبون فافتح بيني وبينهم فتحا فونجني ومن معي من المؤمنين فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون ثم أغرقنا بعض الباقين إن في ذلك لآية وما كان أكثر المؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذبت عاد المرسلين إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أتبنون بكل ريع آيات تعبثون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون وإذا بطشتم جبارين فاتقوا الله واطيعون واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون أمدكم بأنعام وبنين وجنات وعيون إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم قالوا سواء علينا وعسى أم لم تكن من الواعظين إن هذا إلا خلق الأولين وما نحن بمعذبين فكذبوه فأهلكناهم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذب ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين تتركون فيما هاهنا آمنين في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها عظيم وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين فاتقوا الله وأطيعون ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون قالوا إنما أنت من المسحرين ما أنت إلا مثل إلا بشر مثلنا فأت بآيات إن كنت من الصادقين قال هذه ناكة لها شرب لكم شرب يوم معلوم ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم فأقروها فأصبحوا نادمين فأتموا العذاب إن في ذلك لآية وما كان أكثر المؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أتأتون ذكرا من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون قالوا لئن لم تنتهي يا لوط لتكونن من المخرجين قال إني لعملكم من القالين رب نجني وأهلي مما يعملون فنجينا وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين ثم دمرنا الآخرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعيب ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين وزنوا بالقسطاس المستقيم ولا تبغضوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين واتقوا الله الذي خلقكم والجبلة الأولين
قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين قال ربي أعلم بما يتعملون فكذبوا فأخذهم عذاب يوم الذلة إنه كان عذاب يوم عظيم إن في ذلك لآية وما كان أكثر المؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين وإنه لفي دبر الأولين ولم يكن لهم آية أن يعلموا علماء بني إسرائيل ولو نزلنا على بعض الأعجمين فقرأوا عليهم ما كانوا به مؤمنين كذلك سلكنا في قلوب المجرمين لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون فيقول هل نحن منظرون أفبعذابنا يستعجلون أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون ذكرها فما كنا ظالمين وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون إنما عن السمع لمعزولون ولا تدعوا مع الله إلهًا آخر فتكون من المعذبين وأنذر عشيرتك الأقربين واحفظ جناحك لمن اتبعك من المؤمنين فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم هل أنبئكم على من تنزل الشياطين تنزل على كل أفاك أثيم يلقون السمع وأكثرهم كاذبون والشعراء يتبعهم الغاوون ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلموا الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون مقصد سورة الشعراء تسلي النبي عليه الصلاة والسلام تسلی نبی علیہ السلام تھا ہر مبلغ تھا واقعات و دمخ کنو متنو او صورت کے د تسلی پر دو مسلی راوڑی یو نجات الموحدین او دم ہلاک الجاہدین دیوج کلچ صورت کلچ یو واقعہ بیان شی ناخیر کی بیوائی ان ربك لهو العزيز الرحيم لكتن چې دغه خلق الله تبارك و تعالی فرازیش استاد چې مخالفین دي ته مقابله کوا بیان کوا انور ما تفریز به برابر کوم لکه دا وو دا عزیز ما رحیم او څنګه چې په غی په پیغمبرانو دی په ملګرو رحم وکړه په تا رحم وکړه دوه واقعات بیان شوی دي تر دې پورې یو واقع د موسی علی السلام جگڑ نے تنگ کرے سور تکلی پونا د بادشاہ نا د قوم نا او دے واقع دے ابراہیم علیہ السلام چگ مڑ نے تنگ کرے گورو تھا سور تکلی پونا دی او د دے نا درے واقع بیا نہیں د نوح علیہ السلام نوح علیہ السلام تا آدم ثانی ویلے کی گی دکہ نوح علیہ السلام قوم اللہ تباہ کرے دے سر داغ بچی پہ پادشوی دی سام حام و یافس اداغ نہ بیٹھول دنیا بادشاہ داغ ادرے ہونا نو دیو اجنے تا آدم ثانی وے لکھی گی رنبے شرک رت چکم دا, دا نوح علیہ السلام کرے دے تر نوح علیہ السلام تردمانی پر شرک نو نور گناہو نو او دا غٹ گناہ چی شرک داغ نو
دغه فینځه اولیا پیدا شو نوح السلام نه لږ مخکې کینم وت سوا یوس یعوق او نصر کوم چې سورت نوح کرا دی نه تی سوا پاره کې نو هغو له خلکو د اولویت درجه ورکوله سجدي به ورته کول رمدت شي به ورته وي نه درنیات به کول وغیره نو الله نوح علیه السلام راولېږه د دغه شرک د ختمولو لپاره نو نه نیم سوه کال نوح علیه السلام بیان کړی دی او خلکو ته ډېر تکلیفونه ورته رسولې آخر کار بیا الله پې عذاب راولېږه طوفانه ټول تباه شو مطلب دا دی چې تړه مه تنګو نوح علیه السلام ساڑھے نو سو سال تکلیفونه برداشت کړی دي نو که فتا باندې تکلیفونه راځي خیر اړه مه تنګو آخر انجام بس تاخی او دشمنان د الله تباه کړي لکه نوح علیه السلام دشمنان ونه کذبت قوم نوح المرسلین تکذیب کړو قوم د نوح علیه السلام د پیغمبرانو دا مو ویل خو نو کنه نو ویل د یو پیغمبر تکذیب دا مستلزم د څه ده تکذیب د ټولو ته پیغمبرانو ته ولې د ټول اصول یو دی ټول شریعت دغه یو شانت دی ټول توحید بیان رد شرک دی یو پیغمبر تکذیب ټول لا مستلزم کیږي اذ قال وقوم نوح کله چې ویلې ته یو دی نوح علیه السلام الا تتقون ای ولن یریږی تاسو اخوهم کله چې د اخ نسبت جمع ته وشي یا قوم ته وشي بیا معنا احد منهم په دې مونږ سورت عرب کې تفصیل کړو دا نه چې رور دا غي پیغمبر د کافران رور نشي کېده یو عام مسلمانو د کافر رور نشي کېده که سکر ور یم انما الاخوه اخوه فی الدین او په دین کې چې عقیده سمي نو ستا رور دی ستا میراث به هغه اخلي هغه دا میراث به ته اخلي که ستا عقیده غلطه او یا د رور غلطه او نو ته د هغه میراث نه محروم یې هغه تا نه محرومه دی دی وجنه مونږ خو اخ په معنا اخدو منو د اخ نسبت چې قوم ته شي نو معنا یعنی اخو العجم احد من العجم اخو العرب احد من العرب د عربو یو احد قوم د قوم نیوتن اذ قال اخوهم قال چې وی دیتا یو د دینا نوح علیہ السلام الا تتقون ای ولی نیری گئی ولی شرک د پر انی لکم رسول امین زی ما سفر استاد د الله امین امانت دار رسول کی اشاره د خدای کتاب بیانوم پیغمبر بل کتاب نه بیان نه خان دا نوٹ کړی دا یو پیغمبر نه تیر شو دا شانتی چې هغه د الله ر کتاب نه بغیر به کتاب بیان کړی ها دا هغه کتاب په زمن کې که څه خبرې کړي څه تشریح کړي لکه هغه ته حدیث وایي نو جدا خبره خو بل کتاب یو پیغمبر نه بیان کړی رسول زه استادم د الله استاسو لپاره یو دویم امین یم الله چې کوم پیغام را کړی کذاته وکمنکم فتقوا الله ويرد الله نواتيون هذا ما خبره من فتقوا الله لا اله الا الله اتيون محمد رسول الله نور رسول الله وما اتلكم عليه من اجر انا قوانا مستانا پدي بيان دا الله الكتابان من اجر سمزدوري ان اجر الا علی رب العالمین ندم ذری زما مگر پر د مخلوقات علی راړه د پرد تسلی ورنه علی ر فرد وجوب د لزوم وی نو فالله اوس شی نه واجب ده نه پی لازم ده خدا الله گویا ست تسلی فر چې ستا د اجر ما په ځان لازم کړی ده نو کمکلا چې الله ستا اجر په ځان لازم کړی ته بل نسل غواړي ته بل څه درکی بیوقوفا شل ذرا لس ذرا دیر ذرا سی شده پانزوز ذرا دس شده یو لاکا نو اللہ نے ول نگواڑے چا اللہ سا کمی خونیش تکنا دا تبلیغ دا پارا اصول بیان کرو تبلیغ بس شکے یو دا اللہ دا کتاب دا
لك النبي صلى الله عليه وسلم يا أيها الرسول بلغ ما ذلك من ربك اے پیغمبر علیہ السلام بلغ تبلیغ کا دا کی دا چرا رگل شتا تھا دلتا ہوئی رسول رسول ان کی اشارہ دا اللہ کتاب بیان ہوتا دویم چھے مبلغ جکم دیا خائن نوی دتان نہ خبر نہ کئی امین وی دا اللہ پا کتاب کے کمی دیاتے نہ کئی دا چالیار نہ کئی پائے کئی دعا آدرین دا چھے لالچ پکینی تم نہ کئی وما اصالکم علی من آجرم انو غارم سانا پنی بیان دا اللہ ری کتابان سمجھ دوری چی دا دری واروی تبلیغ دی کامل دے کدی که یو نو تبلیغ دی غلط دے کدی اللہ کتاب نا بیانے بل سا بیانے تبلیغ نا دے کدی اللہ کتاب بیان دے کن امین نے دیاز کے دخل کو چل والکے بیا تبلیغ نا دے او کنا امین ہو میں لیکن پیسے پی اخری دا بیا ہوا تبلیغ نا دے فَاتَّقُوا اللَّهَ وَيَرْغَيْدَ اللَّهَنَا تَوْحِيدْ اُمَنِي وَاتِعُونِ عَذَمَاهُ مَنِي زَمَا رِسَالَتْ تَسْلِيمْ كَئِن قَالُوا وَدَيْعَنُوا مِنَ لَكَا اَمَنْغَ تَصْدِيقُ قُسْتَا مَنْتَا پِغَامَرُ مَنْ او حالا چِتَابِ دِسْتَا لَانْدِ خَلَكَ تَعْتَرَخُ عُلَمَا نِشْتَ تَعْتَرَخُ لُوِلِ اَبْسَرَان نِشْتَ تا طرف سیاسی لیڈران نیشتے تا طرف طول ما شمان دی غریبانان دی پہ ابتدا کہ ہمیشہ دا حق پرست و ملگری غریبانان یا ما شمانی نائی وطم دا وائی چی منگ تا سنگو منو تا طرف لوی خلق نیشتے اوچا دا علماء تا طرف طول ما شمان دی لکن سوا یا دا کالی جا لکن دا تکینو لی دیونرشتو الحمدللہ دیونرشتو لکانو کارو کو د کالج لکانو کارو کوم د سکول لکانو کارو کوم د سکول جنکو کارو کوم الحمدللہ به طور تحدید نعمت یوم چې بل څوک دانش خیله یوم عالم دانش خیله چې ګنې ما یو امیت قران خیله دی وغه خلکو ته بیان یوم نشی خیله الحمدللہ یوم نشی خیله اذن په زرګونو باندې درتون دی پټول دنیا کې دی پاکستان غټول د پاکستان په هر خار کې دوم درتون الحمدللہ او پا دنیا کی پا دیر ملکون زمان درسون چالو دی ام دک کد آمیانو دی او دک ادری اسکول بیانی دا اللہ کتاب بیانی او امان خیانت ام پکی نکی اپیسی ام ناخلی قالو ویلی انو امن لکا امان تصدیق قستا تا تا پیغمبر دا اللہ امانو او حال لا رج تابیج استا اللہ اندی خالک جواب تا گورا قال او انو اسلام ما علمی او صدا پوہد ما پاما جدی کون کی وکم بختو تا دیتا رزیلان وے تا دی پتشتے ما تے فتح نشتے دا کم خلق دے دا دیر لوی خلق دے بدبختو دا موسو وے ان حساب من اللہ علی ربی ندے حساب کتاب دے مگر پرابد ما باندہ تشغرون کچر تاسو کی شعور وے لو تعقلون نوی وطا یعنی دخرون الان دی تاسو اس شاگردان تی والا اردلون وی اغاو تی تاسو کتا دخرون الان دی لو تشعرون وما انا بطارد المومنین انی مدر شرون کدی ایمان والاو نبی اسلام تیوی دا غریبانا لرکن با تکینو دا غریبانا لرکا نمون با تکینو نبی اسلام لا جواب نور کرا اللہ وی وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ وَجْهَ اللَّهِ وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ سورة كهف کے آیت نمبر 28 جزان کلک کا آغا خلق اتر توحید بینی سبا و باق بیگا ادا اللہ رضا سیلی بل سواجی نشتا وما انا بطارد المؤمنين اني مد شړون کې د ځان المؤمن د موحدين ان انا الا نذير مبين نیم د مغرر کوم کې ښکارا وې د کچر من نشوت دی خبرونه او نو خر خام خاشي وته من المرجومين د ګټو استشونه مونږ به درجم کو
قال وینو اسلام ورب زما یګه قوم زما دروژن کمال را فیصله وکړه په مې زما بنځ کې فتح فیصله او بچ کې ما واسوک چې ما باسری د مؤمنانو نه فانجه نه نو بچ کوم دل را واسوک د سره فیر پول کل مشخون په گیشتړه کا شو کې بیا غرق مونږه بعد البت پس د دین باقی خلق یعنی قوم دغه ان فی ذلک لآیة یقینا فر بیان کی خامخا دلائل دی دا اللہ دا وحدانیت چوکر نوح علیہ السلام دا نشی بچ کولے ملگر نشی بچ کولے اللہ سوال کئی ہوئے اللہ ما بچ کی اللہ دا ما ملگری بچ کی اللہ وما کان اکتون چی نوح علیہ السلام پل زان نشی بچ کولے دشمن نشی تباہ کولے نبل سوک دے جو مڑ ولی بتا سا بچ کی مڑ ولی بتا لسا جت پورا کم وقتا مشرکا وما کان اکثر مؤمنین ان دی زیادہ خلق ایمان رڑن فلالا کبا ہن نفس کلا کن مؤمنین رتنگے نوح علیہ السلام تر اکثریت ایمان رڑو سو اکثر خو سو کسانو و ان ربک لو العزیز الرحیم و یقین رفتا خام خا غالب دے سب دشمنان لکسن چ نوح علیہ السلام دشمنان غالب شتا با اکرم ارحیم رحم کون کے پتا با صاحب ملگر کا چسن پنو علیہ السلام رحم ملگر رحم کو بچکڑو ادرے مواقع بیانے دہود علیہ السلام دفارہ تسلے بطور مثال کذبت عادن المرسلین تکذیب کرو عادیان و پیغمبران یو پیغمبر تکذیب طول لازم شو دکار طول اصول یو طول مشن یو اذ قال ما قوم هودنا قال جئ ليت يودنا هود السلام لا تتقون اول نيري غين لكم رسول امين زي ما تظفر استاد د الله د الله كتاب ان امين ما دار دوا ويرغ د الله ان ما خبر وما وما اثركم عليه من اجر انا وما سنا عليه بدي بيان د الله الكتاب ان مزدوري خلافا للمتاخرين وي متاخرين جائز كردي و اگر خدای ناجائز کردی اللہ اولا تش تربیاتی سمن قلیدہ پیغمبر ناجائز کردی پیغمبر اسلام وائی اقرا القرآن ولا تاکلوا به قرآن لولے پدی خوراک مکوئی او چاچ پدی وان خوراکو کن قیامت پر بچرا دی نووجو عظم لیس علیہ لحم مخ بے رکوی اپای باغو خانی پیغمبر ناجائز کردی صحابہ کرام نہ جائزہ کر دی امامان نہ جائزہ کر دی نو دا متاخرین بگی کم دلیل دے شو قرآن وی ودشر خسلور دلائل دی قرآن دے سنت نبی اسلام دی صحابہ کرام و اجماع دا ادا یو مجتہد قیاس دے دا متاخرین بگی کم دلیل دے نو دا بگی کم دلیل دے که متاخرین دلیل شی نو متاخرین خود هر چه اشته ده بارلیان اشته ده شیگان اشته بات متاخرین ویلی یا بات آقا دین شا زمان دین امتیاز داده داده چه زمان گا اصول دی زمان اصول دی زمان دلائل شریعت صدور آقا موجود دی آقا چه ارتو که داده لان درازی نا با غلطی باشه شیخ رحمت اللہ علیہ وی ویزه دو خدا ری کتاب تابیم یو دویم در پیغمبر رسام تابیم صحابه کرام تابیم اد امام او نیبر رحمت اللہ علیہ تابیم در دین اللہ اندی که اصده ما تا بل سک دل که پیش کهاده نمانم آن که بل خبره ما تا قرآن دا آیت دا لاندی پیش کهی تیک دا در نبی اسلام سنت اللہ اندی پیش کهی تیک دا ریما بری په کول لاندې فیش کې ټیک دمو غه مانو لګندا نه چې موږ د ارچا خبره ومانو متأخرین جاء متأخرین سوق دي و ما اثرکم علی من اجر انا غواړم ستنه په دې بیان د لار کتاب باندې مزدوری نه د مزدوری ما مگر فرض مخلوقات دا اجروی تاسو په هر یو ډیرای باندې نخا تابتون بث کون کی په ډیرای به بنگلی جوڑو علی پوچھا صاحبان وتتخذوا مصانع اجوڑو تا تو لولی قلاگان لعلکم تخلدون
لعلكما كأنكم تخلدون گویا کہ تاسو به همیشه لاله په مانده کأن ریخا کأنکم تخلدون ته به وایه چې تاسو به همیشه داسې پخې پخې بلډنګونه جوړوئ د سبا غم د سره نشته وإذا بطشتم وكل اجتاتو أملكو إنا أملكو إذا ظلم لا تجوي نوك بادشاة دي أغم ظلم كو تكسونو نوك أبسرانو رشوتونو نوك دوكان دارانو نو ظالمانو پلار ما داكوانو ملك دا ظلم ندك شو فتقو الله غير قيدا الله نازم خبرو ماني غير قيدا غد ذات نامات دكم چه مضبوط کرتا فاغمان تاسوی پیجا نئی اما تکوم دا تفصیل پسې مضبوط کړ اما تکوم مضبوط کړې تا ته په چارپایانو سره په پزامونو سره او په باغونو په چینو سره یقین زیارې په تا باندې عذاب درازې لوی ویلې سواهن علینا برابر د په موږ باندې که نصیحت کوې موږ ته یا نشي ته د نصیحت کوونکو نه موږ ستا خبره منو نه که ته هر څوک یې ان هذا نددا دا دین باندې پیسې غسل نددا اجر غسل په د الله په کتاب باندې الا خلق الاولین مگر عادت په خوانو علما او په خوانو دا ویلي متأخرین جایز کړی دي کنه یادوې معنا نددا بیان ستا مگر دروغ د په خلق دروغ او تخلقون افقا اجرت دروغ رسول الله صورت ان کبوت کی او تخلقون افقا اجرت دروغ نو خلق په معنی دروغ نه دا بیان استا مگر دروغ لرم بانو هغه به دا شان دروغ وي چې مړی نه اوري او سیری نشته په دینه قصر نشته و ما نحنو بمعذبین انی موږ صدا ورکړی شي مون خدای الله دوستان مگر سزا چر دادا وقت دبو ادائی در رجن کو ادال اسلام دا پالک نام نا حلاک میں کل دائی یقین پر بیان کی خام خاد لالی دا اللہ دا وحدانیت وما اکثر اکثر هم مؤمنین اندی زیاد خلقنا وما کان اکثر مؤمنین اندی زیاد خلقنا ایمان را رو کی لعلک باہ نفس کا اللہ کن مؤمنین اکثریت خو هغه هم نه ومنې دي نو دوی هم اکثر ومنې نړه متانګو خیر دی وإن ربک الأول العزیز الرحیم یقین رب ستا خامخا غالب دی ستا په دشمنانو لکه څنګه چې په عادیانو غالب شه تباه یې کړم الرحیم رحم کوونکی دی که په تا باندې لکه څنګه چې هود علیه السلام هغه په ملګرو رحم وکړم اوس بله واقعه پنځمه واقعه په دعوه د صورت باندې به تور مثال دپاره تسلی کذب سمود المرسلین تکذیب کرو سمودیان دو پیغمبران دیو پیغمبر تکذیب لازم کی گی ٹھولو تا دکھا ٹھولو مشن یو دو ٹھولو اصول یو اس قلع چوی دیتا یو دا انا صالح اسلام ایوال نیرگی دا اللہ نا ولی شرک کوی انی لکم رسول امین زیما سفر استاد دا اللہ زان خبر نکم یو امین امانت داری ما پورا خبر کو ما دعا ویر گدا اللہ نہ تو ما خبر ما نی و ما تر کو علی من اجر انا کو مستانہ پر بیان دا لار کتاب بان سمزوری دا درن دا دری اصول ار رکی دین تو خدا کتاب بیانول امانت داری کول او اجر نہ غسل دا تبلیغ دا فار اصول دی زبردست نہ دا مزدوری دا ما مگر پر مخلوقات دا اپرے بخود شتا تو پفی ما پاس کے شدی دائے کی یہی آمین ان بچ استفہام انکار نشے نشے بچ کے دے پا جنت پا باغونوں کے پچنوں کے اپا پسلوں کے آو پا کجوروں کے تل و حظیم جو غنچے دا غیلی نرمی نرمی حظیم نرمی یا حظیم پا ماند حظیمون ذکر چی کجورا دے روڑا ہے پسیو کڑا روڑا ہے دا حظمائی بیا وَتَنَحِتُونَ مِنَ الْجِبَالِ بُوتًا فَارِهِينَ اتو گئی تا تو دغرو نکور نہ فارہین اس تکاری کو کہ فارہ اگر سڑی توئی چپ گٹو کے نقش و نگار جوڑے
خو کور نه چې به کې وي اتیات به جوړ کړو اسونه به جوړ کړو خان به جوړ کړو بابل ته کوسم چرته لاړ دلته په دیوالو کې ازمری جوړ کړی په دیوالو کې په دې ګټو مټو کې داسې سم صفای جوړ کړی دی نو دی اوس تکاری به کوله پکې در نه ګولنه ساسو جوړوله فارحین یا دا فارحین حار ح بیٹکی ح ځکه عرب کله کله د حی په دا باندې هی وی لکه دغه والله چې دي چرته دي والله هغه شاخد شاخد ګل محمد نو دارنې فارغ فارغین مستی کوونکي فتق الله ویرېږید الله نه زما خبره منی اما منی حکم د مشرکانو مصرف مشرکان څوک دي الذین کذان یبسون فی الارض چې فساد خوري په ځمکه کې شرکیات عبادت خوري ولا یتلون اسلام نه کوي د الله کتاب نه بیان اوس هم هغه چل دی نور کتابونه بیان دی الله کتاب نه بیان دی دکه مصرفین دي کنه قالوا ویده انما انت من المسحرین یقینا ته د جادو کړی شو نه ته لیوانه یا سحر دغه ته وایي لرې ته وایي ته هم خېټه ورې ته به هم اخلي ان شاء الله موږ چې دا ځای واغستو زموږ ملګري ډېر زیات خوشحال شو اوس به یې پته لګي اوس به دې چاندي کوي که نه به کوي موږ به باید څه چاندي کوو موږ په طالبان هم ساتو موږ تر هغه کسان دي چې درد لرا دي خپل کور ته ځي په موږ یې څه بوج نشته نو باقي بجلي ده نو هغه څه دوره شی نه یا ګیس مې څه موږ برابرولی شو خیر دی په موږ باندې ما څه بوج نشته الحمدلله نه موږ څوک استاد ساتلی په پیسو باندې که استادان دي خپل هلکان خلکو درسونه کوي خپلې پیسې به لګوي موږ دا قاري صاحب پرون مې کتل هلکان لکه کباب راوړو چاینې راوړې ما وایه دکه شان مولیان په کار دي ماشومان یې ښه خوشحال ساتلي زموږ ماشومان استادان چې هم واړه هلکان دي پنځلس شپاړس اتلس کال هلکان دي خپلې پیسې په ماشومان باندې لګوي نو په موږ باندې څه بوج نشته نه موږ به څه د چاندۍ کوو دا چې موږ سات استادان وي موږ د چا پیسې غوښتې یا موږ سات طالبان دلته ډوډۍ رانه غوښتې نو خود به یا به م وته چې چړ غواړی یا به مله یا به بیا موږ چاندۍ کولی نو موږ هغې نه بېغمه یو الحمدلله زه اوس هم وایم که چېرې حکومت داسې وکړي چې دا پېښور کې مدرسې دي چې دا د سواد د استادانو نه او د بونیر د استادانو نه د صحابه د استادانو نه واخلي او د باجوړ د استادانو نه واخلي مقامي خلکو له ورکړي او کوم چې پکې طالبان دي چې دوی دی له خپل خپل علاقه کې دا هلته کې در سبقونه وایي خپلو کورونو ته به ډوړی لدی چاندونه بېغمه شي خبره استادان هغه خپل د دوی دغه ځای نو هغوی به خپل کور ډوډۍ خوري به سره چاندې کوي یا که حکومت داسې وکړي چې حکومت یې واخلي په خپل تحویل کې اره استادان پکې واخلي په نوکرۍ باندې لکه ایله ګریډ ورکړي دس ګریډ ګیارہ ګریډ بارہ ګریډ کم پکې سور قابل وي لکه څنګه چې کالجونو کې او لکان د علاقې هلکان وي د علاقې هلکان وي یا که د بهر نه راځي نو چای بیا اسټول کې اوسېږي لکه څنګه چې د کالجونو ته راځي هلکان کالجونو په اسټول کې اوسېږي خپلې پیسې لګوي ایو سوال نه کوي د هغې هغه شخصیت چې یا مجروح نه شي هغې یعنی غیرت د هغې مجروحه نه شي دا سوال خو سړی بېغیرته کوي ماشوموال نه بې سوال نه وکړي دا دومره بېغیرته چې بیا اخره پورې سوال نه کوي بل ته لاس نیولی بل ته سر کته کړی قالوا انما انت من المسحرين یقینا ته یې د جادو کړی شو ته خو لیوانه یا ته یې د خېټورو نه ته به هم چاندي غواړي اوس ما انت الله بشو مستو نه نه ته مګر مند زنګ په شان ته ته خو څه مولا نه تا تولوم خو نه دي کړي مدرسو کې پاتې بیاتې نه نو راو یو دلیل په خپله دعوا که چېرې ته رښتینو نه قال وی صالح علیه السلام هادي ناقه وسراړمه
وی دی گٹ رات او خراب پیدا خوی دی خدا خیال دا بده ونه کړی چې موږ ور فټو کې وکړو چې مړه ته دا ترتی خبر درو وې دا غلا نو سوال کو نه الله غ گټه او چول په مینز باندې نه بلار به او خراب پیدا شو هغه دای مخ کلنګ شو نو دای دا فاروق قانون ته بیان چې ها قال وی صلی الله علیه وسلم هذه ناقه دا او خدا لها شربون دی فار وارد دو بوس کلو اسا فار وارد اگه وی مان تا اللہ بشرم یا تا دنگ پشانی اللہ اینا مڑا ریستا پشانی تا دوخی پشانی ستا دوخی یو شان دغره یو رد بوخ است که یو رد تا تا دوخی پشان تا دا پشان چرده با ایمانا ولکم شربو یوم معلوم اتا فار وارد در وزی دا مقراری یو رد با اوخی و بس کلی یو رد با دی ساروس کلی دی بطی اوڑی اچھا کالا بعد اوخی نمبر دو بوس کلو نو آگا او با بیا چا چینی نا نشوڑی دو اوخی نا بی پای لشل آگا بی اوڑن پای بی خورن باشم نو پا آگی که او خدا پلیتا دا آگی سارو نو دا اوخا دیر غط و مضبوط آن نو آگا چا بعد اوخا برا کرن دا آگی سارو پا من روش تختیدل با دا آگی یو کسو قدار بین سالی پی ابل بیمان آن اگر ته وی چې کدا اوخه دې مړ کړن ته لبد لور درکوم چې کوم لور دې خو خيستا دا غي خيستا لونه وي نه بدبخت وتا تیار شو اوخه مړ کړ او صالح الله متوي ولا تمسوها بسوء ان الله مړ دې لا په بدای باندې کور مړ ان تمسوا کور مړ په بدای فیا خدکم عذاب یوم عظیم او باندې دې تاسو عذاب درته لوی فاقروها نو دای زخمی کروخا اقرو جمع را سورت قمر کرا دی 29 نمبر آیت کے فنادو صاحبهم فتعاتا فاقر نو دی آوازو که خپل مرگی تا قدار دا چراشا نو فتعاتا غلاسو گد که فاقر او خیز جوبر کرا زخمی کرا نوال تا اقر یو تا زخمی کرا دا واجر دا ادل تا جمر آوری سورت عرب کیم جمع ہوا نور دان کیم جمع راضی سورت شمس کیم جمع راضی اشارہ دی تا چغٹول موجود اگے د لات ہن دی سو الفاعل و ساکت و سویان محدثین وئی کون کے او چپ پاتے گلو یو شانتی دی یو کس ناروا کار کئی او اوت غلے پاسے دوتا او غیو شانتی من را امن کو من کرن فل غیر ہو بھی دی چاچے تا نے خلاف شریعت کارو تو فد باندری کار لازم یو پلاس دی من کی طاقت او فعل لم یستطع قال لا طاقت نو فبلسانی تو جپ جو دی را دو جی کدی طاقت نو فبقلبی فڑ کے دیو تا بد ول تا نزی بھی اصل پک نہ دی وزال کا تو ایمان دا دی ایمان کمزور ترین درجہ نہ او دغه مسلم روایت ور پسې جوغ دی پسې بل دیږي کې بیادا الفاظ دي چې ولې ثورا ازار کې من الايمان حبته خردلین د دین ارستو بیا د رای د ان ایمان هم نه پاتې کیږي نو د کټول ته نسبت کو چې غنورو هغه قتل چې خو زخمی کولا او هغه منه و نکړه فاس باو نادبین او گردے لئی پر اخپل عمل بان پیشے مانا بیا خو بیا کڑو نو فاخدہم العذاب انہی والدی لعذاب فاخدہم دا شعر اللہ بیدتی چوشیو نا اللہ فوراً سلاور کی فاخد فاد فارد سرعات تا یو دم پی اللہ عذاب راو لے گا پا شرک بانے اللہ یو دم نتبا کئی خلق پا بیداتو نتبا کئی او جا شعر اللہ بیدتی چوشی نا تبا کئی بیا د جماعت بیزتی وشی د عالم بیزتی وشی د طالب بیزتی وشی د بوډا بیزتی وشی نبی الله تبارک و تعالی ان فی ذلک لآیه یقین په دې بیان کې خامخا دلیل دی د الله د وحدانیت و ما کان اکثر مؤمنین ان دې زیات خلق ایمان راوړل چې لعلک به نفس کاله کو مؤمن پیغمبر هغه اکثر منلو ای کوم نو مان له کتا ټول نه ونی ته ولې خفکه لالک باه نفس کلا کوم ته ولې ځان خفکه وان ربک لو العزیز الرحیم
یقین رفتہ خام خا غالب دے سب دشمنان لکھ سنگ چپ سمودیان غالب سے تباہ کڑم الرحیم رحم کو ان کے دے ستاپ ملگر بان لکھ سنگ چپ سوال اسلام دفع ملگر رحم کم اس پگم واقعہ پا مقصد دو صورت بانی بطور مثال دفارہ تسلے کذبت قوم لوط المرسلین در روزن تیاکڑ وقت قوم لوط اسلام دو پیغمبران دو یو پیغمبر تقدیب ٹھول لازم شا کل چوی دیتا یو دینا لوط اسلام اول نیرگی دال انی لکم رسول نمین یقین زیم استاد پارا استاد دا اللہ زان خبرن کم رسول یو امین امان دار پورا پورا بیان کن دوا تو یہ رگے دا اللہ نا دما خبر او منی و ما سر کمالے من آجرا انا غانو سانا پدی بیان دا اللہ رکتا ما سمدوری خلافا لیل متاخرین وی متاخرین جیس کردی و اللہ نا جیس کردی دا این اجر اللہ علی رب العالمین نرم از دوری دو ما مگر پرد مخلوقات اللہ مال را کئی دلیوانی مجتان اختم مال سور راکی اتا تون از ذکران من العالمین آرات لکوی تا تو سڑو تا پشاوات سر دو مخلوقاتو نا یعنی مخلوقاتو کی بل چا دا کار نکڑے سپو دا کار نکڑے خرو دا خر دا کار نکڑے یو خنزیر دے چگا نرد نرد ترہ ملاوی گی آیا و دا انسان بیمانا دے چی دے لکان سر بد پیلی کئی دلوت علیہ السلام قوم دا گند اگئی پیدا کرو دے نمک کدا شینو عبد الملک مروان وی کچر قرآن کے دلوت علیہ السلام دا قوم دا دا گند زما ذہن دا نمن چی دا بم سوکی دا گند دا کار وی ذہن میں ناخلی چی دا بم سوکو کی کوئی قرآن ذکر کرے دے نو بس منگے منو تو خود وتذرون ما خلق لكم ربكم من ازواجكم دا عبد الملک مروان دا ډیر لوی عالم و دا ډیر لوی عالم و د امام مالک دی دی ټیک سړی و عالم علم کې یو را دې خپاون چاته والی وی دا پلان کې نه دی وی منگا دا یو دا سبق کرے دے وی گور دا آغا بی سور درسونه دی ای منگا دا آشان ناس وی تش پا تخبان ناس وی پیسالی کود آشان بچوی وارن نسوی وارن سار دا چوی کتل نوی طول ناسو مخی تا کتابو نای خیون دو تیسو کوئی وی منگ تا درسو گاو تا پاسی مڑوی وی دا در چا قسمت تی دا چا خپل قسمت تی دن قسمت که دا غنیش تی ویزای پاسی وی منگ کو اللہ پا دی گن بان اختا کریو و بادشاہ وما سألكم عليه اتاتون ذكرا من العالمين اتات رات لكو يلك انت مخلوقاتنا وتذرون ما خلق لكم ربكم من ازواجكم افريت ازواج پیدا کری استاد فرا رفتاسو دبی بیانو استانا دی کار لخو خود اخدا پیدا کری بل انتم قوم عادون بل کتاتو یو قوم د انسانیت د حد نه تیروتون کی د انسانیت حد سچ د حیوانیت حد نه مپل لاړی تاسو حیوانات هم دا کار نه کوي تا د سپون هم لاندې شوی تا د خنزیر ملګری شوی قالو وی دی لم تنتهی یا لوت که چېرې منه شوی دې خبر نه و لوت لتکونن من المخرجین خام خاشی وقت دے استلو شونا منگوڑو شڑو قالو انو حلو تلزامینی لی عمالکم من القالین یکن دو استاوزی عمال دپارا دبد گنون کنے من القالین دا سنوئی ہے چی انی قلیتو لی عمالکم دا سنوئی بلکہ تاکید کئی زیاد تاکید کئی مطلب دار ہے من القالین چستا دا عمل دا ٹور دنیا بدیشی دا ارچا بدیشی یو پک زوم ما یو پک زوم ما چی دا کار دا مستا سو بدیشی یو کلم الواحدو قوما
عطاشن على دمه. یو تن دے او سنگ خبر کئی قوم تا آقا قوم تا جاگا دا اگر دا وینو تگیو و دا والا تکلا کی خبر کئی دکا چی اے و ما آسا لکم علیہ من اجر چی اجر سو گواڑی دا خبر نشی کولے اگر نشی کولے پا قوم دا قوم پا بدو کارونو باندے دا دی وجہ پا دے ملک کی بیہائی لالا زیادتی گی رس پا رو دا بیہائی زیادتی گی چی مولا سے پارام ناس دے که مسئله کئی نی بیا با اغلا سوک سوار کئی امامتای نا با اوزین بیا با سخری لوگی نا با مرشی منگو او دا غوجرت جاید نا جاید خفری دا برایی سورا نقصان سورا لیر دی خد بی پردی گردی مولایت چرتا دیدلی چه پا جماعت که ویدی چه خد بی پردی ولی گردی شرکیات خو دیر دی بیدار دیر دی سود عام دی رشوت عام دی چرا مولایت ویلی دی ولی اغم دغه سودیان خو پیسې اخلي دغه رشوتیان خو پیسې اخلي هغه توحید بیانول او رد شرک هغه لري خبره یعنی معاشر دا اسلامونه شي کولی چې هغه ولې بې پردي ګرځي وجه دا کړه چې د ځان مختاج کړی هغه ته عالم چې چا د مختاج دی عالم پاتې نشه قال ویلو ترسام انی لګلی عمالکم یقین د پار دام ستاسو د پار دامل ستاسو من القالین د بد ګڼونکو نه یم ما وداک ربک ما قالا نه پریوخه تعالی رب ستا او نه تا سره دشمنی کړه نه ته بدیش قالین رب نجنی ورز ما بچ کی مالا اهل زمالا ممادان عمل جده یه کئی اللہ زنگ بچی دی عمل نبچ کی دو خلاص که منگ دل آوال در اجمعین طول مگر بودای وافی الغابرین پا پاتی گیدون که کی پا عذاب کی نو بودای خلی واتت نکو خو چونکه دیت اگا لوتیان اگا دینا اگا بچه بعد اگی تا بد نلگه پا اگی رد نکو نایم پا که برابر کرا آم پا که لڑ برابر شو ثم دمر الاخرين بیا می علاق را غنور و هم ترنا لیم مطر را مورو پا دیبان باران دکانو پسا مطر المنظرین نو بد دی باران دی رولو شو این فی ذالک الایا یقین پا دی بیان کی خامخا دلالی دا اللہ دو وحدانیت و ما اکان اکثر مومنین انا دی زیاد دی خلقون ایمان را رو که و لعال لکا باق و نفس کار لکون امومنین تو ولی را بیتنگی نو که ایمان طول نر آدی تو ولی را نخپا که اگورا لوت ارسام بیان کرو طولو من لیا نو طول خون نمانی و این ربک لهو العزیز و رحیم و یقین ربستا خامخا غالب ستا پا دشمنان و رحیم رحم کن که ستا پتا و ستا پا مل گرو و و مواقع دفارت سره بطور مثال کذب اصحاب الایکه المرسلین تکذیب کرو جنگای والا دا پیغمبران یو پیغمبر تکذیب ٹول لازم دے اذ قالهم شعیب کل جو دیتا شعیب ارزام اول نرگی دا اللہ نا انی لکم رسول امین زیما استاد فارا استاد دا اللہ زان خبر نکم امین اما دار ما پورا پورا بیان کم نرگی دا اللہ نا زما خبر امانی وما سرکم علی من اجر انو غوانا مستانا پلی بیان دا اللہ ری کتاب آنس مزدوری خلافا للمتاخرین ان اجر اللہ علی رب العالمین ندا مزدوری دمام اگر فرد مخلوقاتو او فالکیل ولا تکون والمخسرین پورا کئی پیمانا مکی تاسو من المخسرین کمی کون کنا خلقو لکم مور کوئی ودنو بالقصاص المستقیم اطول کوئی پڑانڈائی نیغا باندی ولا تبخسوا الناس اشیاءهم اما کوم خلق لا سامان دا او مگر دی په دنیا کې فساد کوون کی وتقوا الله وتقوا الذي ويريد ان خلقكم شتاء بلا كل جبل الاولين او قوم نرم بني ودینی ته مگر ته من المسخرين ته د جادو کړې شو ته دی ونه یعنی ته مگر نه ته قابل نما یقینان تی من المسخرین ده خیطا ورن تو بم تم پا دین بخوری وما انتا الا بشرم مثلون ده پتوی دی زدی
او نیته مگر بند دنگ پشانتی ایقیا من گمان کو پتا بان لمن الكاذبین خام خا دروجن ته دروغ وای نفاس علینا کسفا من السما دراو غرد په موان یو ټوټه د اسمان کچری ته رشتینو نا ک پیغمبر دراو غرد قال وی شبتم ربی عالم ما تعملون رضا ما خپل په امان تاسو کوي الله د فتا دا دا مستحق خو یی الا بر من را غرد ما تاسو پتا نه فکذبوا نی بدرون کو شیب الاسلام نوول دیل عذاب دروازی رسید سایبان ابن عباس رضی اللہ عنہ وی اللہ پی سخت گرمی راو سا وی کور تا مندی کری وی نورم پی سخت گرم بیای باہر را مندی کری بیای وریند گونه کرالان دی وی دا خباران بوشی دی لان دی وقت ادری اند برن پی اللہ عذاب راو لیگا اینو کان عذاب امن عظیم یقینن او دا عذاب دروازی لوی اینا فی ذالک الایا یقین پر ایمان کی خام خواہ دلائل لید اللہ دا وحدانیت وما کان اکثر مؤمنین انا دی زیادی خلقون ایمان روکن لعال لگ باقون نفس کا اللہ کونو مؤمنین تو علی خفا کی گی بیانو و این ربک الو العزیز الرحیم یقین ارسنا خام خواہ غالب دستا پا دشمنانو دشمن بای تباکی الرحیم رحم کونکے پتا سا عمل گور برحم کی وہ واقعات بیان شو اس ترغیب ورکی قرآن تا اشاره دې ته ده چې دغه و قومونه ولې تباه شو ځکه چې هغوی د الله د کتاب نه روګردانی کړې وه د الله کتاب لا وخت نه ورکو عمل یې نه کو نو تباه شو نو که تاته هم د الله د کتاب نه روګردانی وکړه لکه د قادیانو سمودیانو لوتیانو په شان د شیب السلام د قوم په شان تباه برباد به شي ترغیب ورکوي قرآن ته په عجیبه انداز وَإِنَّهُ لَتَنْزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ یقین دا قرآن قرآن خامخر علی گل دی جانود رب دو مخلوقات ندی راوڑے دی قرآن لا جبریل امین روح الامین علا قلب کستا پڑا بانی دل دن تکونا من المنذرین دی فار چی شیط دی ارور کون کون قرآن چڑا دن نشی نو بیا دی نیری گی چان بیا دی بیان کولشی اچڑا دا نی دن نشوی بیان نشی کولے قرآن چڑھتا دن نشی پڑک انقلاب راشی اقبال دکھوئی فاش گویم آنچی در دل مزمر اس این کتاب این ایس چیز دیگر اس چوبا جان در ربط جان دیگر شود جان چو دیگر شد جان دیگر شود سپا خبر کن چڑکیں پراتنا دا عام کتاب نے دا بل شیر قرآن چوبا جان در ربط جان دیگر شد کل چوڑا تورشی نگڑک انقلاب راشی اغړه که بوزدل او نه بادر شي اغړه که لالچی و لالچ ختم شي اغړه که زناکار و غد عرض هم شي یعنی اگه گنده سی پتون تی لار شی سپا پا خپا کرا شی رک انقلاب را شی علا قلبی کم لتا کونه من المنذری نه ده فارچی شی تا یرا رو کم کنه بلستان عربی مبین پجبا ربائے کارک کارک دے عربی دا ٹھول جب بادشاہنا دا نبی اسلام بھائی عرب اس ردری وجنا محبت کئی لئنی دکھا چیزا عربی ما او دا قرآن جب امر عربی دا اد جانتیان جب امر عربی دا بلستان عربی مبین پجبا ربائے کارک دے وَإِنَّهُ لَفِي دُبُرِ الْأَوَّلِينَ یقین بیان دے قرآن کریم خامخا پا صحیح پوڑوں بانو کیو مخی چکم کتابوں دی صحیح پی تورات زبور انجیل پا ایکیم دی در قرآن شان بیانی وَلَمْ يَكُلَّمْ آتَن آئین بشی تفار دی وقت دی خالکو آتن دلیل اندا خبرہ چی پوئی گی پی جن دی قرآن لا حق پرد علماء دا بان اسرائیلو اغای پیجن دار اللہ کتاب دے اسو ما حق پرد علماء وی دا ٹھیک دے اسو ما دی پیخور کی حق پرد علماء اشتے اغای بلکل گلبار کی چکم در تی دا وی بلدین اشتے اغای منگا ایسو نکڑے شو منگو ایسو نکڑے شو دا منی اسو ما دا تی خخ علماء اشتے چاہی وی بلکل دا ٹھیک دا دا گلبار نکار شا بلدہ وی اونش ولو نزلنا علی بعض العجمین اگر چر منگرالے گلے قرآن پا بادیا جمعیانو باندی
ذکر مکی والاوی اعجمی و عربی عجیبا خبره پیغمبرو ما عربی ده و کتاب عربی ده انو اللہ وی کچر ما پا عربی دلتا وی کچر ما دا قرآن عربی کرا لگو پا عجمیانو بانده پی عجمی بانده فقر و علیم ناقلوستو پا دی بانده پا عربی جبا کیغا عجمی ما کانو بی مومنین نو دی پا دی بانده ایمان راون کردی بیامو نمانو کذالک خبرم دارنگینا سلک ناو چلو منگا دی تکذیب لرا دلار کتاب فی قلوب المجرمین پڑھون دا مجرمانو کے مجرمین زدیان انادیان مجرمانو یہ کافرو نوی یا دانتا مسلمان وی او قرآن بدشی او قرآن خلاف کئی لا امنو نبی ایمان نراوڑی پر قرآن بانے ایمان بن راوڑی پر قرآن بانے تردی پر جوین عذاب درناک فَأَتِيَمْ بَغْتَتَنْ رَابَجِ تَرَ عَذَابْ نَا سَابَوْا دَيْبَ نَفِيگِ نُوَائِ بَدِي حَلْ نَحْنُ مُنْذَرُونَ آیا منگا یو مولا تور کرشی منگا بلگا مولا ترا کرشی چه منگا سمشو افا بی عذابنا ساجلون افا عذاب دو مانگوان تلوار کئی چه قرآن تا نکینی خود عذاب غواری کنا افا ریتا اے خبر را کئی متانام سنین کچر دایوی پایدوار که منگ دیتی یو سوک کالونا یو سوک کالا مولا تو تار کما دا مرنا سمت جاو بیاراش دیتا آغا چی دی چی دی سر لوس کو لکی گی نو فایده بار نکی دیتا آغا چی او دی فایده آغا سون کی یا دا دور ظالمانی که دیتی یو سوک کالا پریده مکانا دا عذابنا نی بیام نسمی گی وما حلکنا من قریتینا ندی اللہ کڑی منگا دی او کلی والاونا مگر اغور پارو یر ورکاون کی ذکر یا خدا خبر دے دا مبتدا محضوب ہے یعنی ها دا ذکر دا صورت دا فن دے دا نصیت دے یا مبعول لہو دے دا منذرون دا فارا یعنی پیغمبران برا لگل سا پارا لی ذکر دا پار دا پاند چی خلکو لپاند ورکی وما کننا ظالمین آنیو منگا ظالمان اوز عظمت دا قرآن کریم ذکر کئی پا نفی دا اعتراض سرا ویدادل خدا قرآن چکن شیطان رای اللہ وی ناوی دا سوائی وما تنظر بی شاتین انرادی پا دی قرآن سر شیطانان وما بغي لهم نديم مناسب دي شيطان را شراوني قرآن وما سبيون انا دي توان لر نتوان لر دا شيطانا دراور دا قرآن شيطان قرآن تدي زين شرات لي انهم يقنان دا شيطانا چيزان استامعي دوري دا قرآن لما عظومون بيار تقلي شوي دي شيطان قرآن نشوري دي كاغا انسي شيطان دي وكاغا جيني شيطان دي تختي بجكم دا قرآن بياني دي او نفی شرف دعا دکه دا متضمن تمام اشراکو تا او خطاب دی پدار نبی علیہ السلام تا عمرات نعمتیان دی دفار دا دی شرک دی شناعات باشه دکه چی پیغمبر علیہ السلام نلوی خسوگ نون اغتا وی فلا تدو ما لیلان آخر نمرامت کو سردالان مدگار بل قبل را مدد کن فتکون من وعذابین نشیبت صدا ورکره شونا یعنی خپل پیغمبر فرض که کاغو خدای من کاغو که نغم نپریدم نو تا بسن پری کتا دا پیر زیه کتا دا پیغمبر دی کتا دا ولی زیه پریدو خودی نا او طریقه تبلیغ خیی وان دیر عشیرت کل اقربین او یا رو خپل خپل تابر نیزده خرک دا کور شروع که لکه څنګه چې ابراهیم علیه السلام د کوره شروع کړې وه وایس قال ابراهیم الابی آذر اتتخذ اصناما آلهه انی یراک قومک فی ضلال مبین ته هم ګمراه ستا قوم هم ګمراه دی د کوره شروع کړې وه سورت انعام 74 وانذر عشیرتک الاقربین الاقرب فالاقرب په تبلیغ کې الاقرب فالاقرب
اول بنیز دی پا جہاد کیوں ہاں وَقَاتِلُوا الَّذِينَ يَلُونَكُمْ مِنَ الْكُفَّارِ اجہارو کئی دا کسانو سے جنگ کئی دا کسانو چین دیوی تاو دا کفارونا الاقرب فالاقرب پا میراسیم الاقرب فالاقرب ادارنگی الاهم فالاهم دام یو قائدہ یعنی اهم با مخی کنو شرک رد شرک دا اهم کار دے او بیان توحید دا اهم دے اٹھو نا مخی کا رد شرک بیان توحید دا ٹھو نا مسئل نا مخی کا دا موز دا روجیز دا کار دا مسئل نا مخی کا دا اهم دے الاهم فالاهم اهم با اهمی اب اغلب اهمیت ور کی گی او دارن الاقرب فالاقرب نزدین با شروع کے کب چتات رخوا کی دا کور نا شروع کا بیا دا گوان نا شروع کا بیا کلی کی بیا نور نبی اسلام دیار اسکال پا مکہ کی بیان کرے دے چرتا نیتے لے وانذر عشیرت کل اقربین ادے کلب امریکی طرحوانے والدان نا پویا کئی پا قرآن بانے قرآن با بیانی کی پا پی خور کے دے با زی بل پلا علیکہ والا ہو قرآن زکا کنا بات امولا سے برازی دلتا اگر ما تبی داگئی مولا مرشوی دو سا خدا ریو باقی بس سبو انسان و مسلمان و دا وی زنہ منگا ناس و غصرہ وی تبلیغان را لن نوی اگو آتا وی را را غصر اللہ سمی را آتا وی دا کم نارا دی رو جاو وی وی پنچیر نارا لن وی سر را دی وی تبلیغ لن وی ساتھ پکر که مولای سے درس نو بیانو درس نو کوئی کو وی تاو دست تبلیغ ست تبلیغ کوئی جی مگا پس بیمانا بچو تبلیغ خو قرآن دے نای و تای تو خود آقا دوشم نینا دا آقا دوشم نیما خو پا قرآن خود غیرات کوم کنن چی گور دا تا دا قرآن را غیره پا روجا کسا کلی که قرآن بیانی گا تا بل پا دسی نو دا امدل پی خوار که تا قرآن بپرین دی ازی با نورو کلو تا علیه که قرآن دا کیه نی کنن وان دیر آشیرت کل اقربیم او یارا خپل نیز دی خلک خپل ټبر نیز دی د کور شروع کا وحفظ جنا اوس ته چل خید دا دم طریقه تبلیغ نه چې کم خلک دی اومنی خپلوانو کې هغه دا ترجخ کا ارثړې نه وحفظ جنا کلمه نه تبعق من المؤمنین او وخت کا خپل وزر هغه چارج تابع ستا د ایمان والاونه یعنی زان تیرا جزی کو اس بر نفس کمال لذین دون رب ہم بلغاز حولان شیرون و جہا وہ آگا خبر اللہ تمرالا آگا چاچی من صلاح و من اللہ زان تیرا جخ کا کہ آگا رسوک دے غریب دے کہ معشوم دے کلوئے دے او تیلان دے برا دام طریقہ تبلیغ دا فائن آتا ہو کا پس کدے اس تا خلاف ہو کا نکینی قرآن تا فَقُلْ إِنِّي بَرِيءٌ مِّمَّا تَعْمَلُونَ وَيَقِينًا ذَا بِزَارِ مَلَانِ تَعْسُ عَمَلْ كُوِي اشتاد عمل میں خواہ نہ رہے کدی رور دے کری فلار دے چو قرآن دا نگی دیوا رک شوا زستاد عمل ما نم ننو دا قرآن بغیر بس عملی دا پیاد ترگیر تبلیغ دا وَتَوَكَّلْ عَلَى الْعَزِيزِ الرَّحِيمِ ادان اس بارا پا غالب ذات باندے جو نوح علیہ السلام قومی تباہ کری دی سمود دیانی تباہ کری دی آد دیانی تباہ کری دی لوط علیہ السلام قومی تباہ کری دی شعیب علیہ السلام مخالفین تباہ کری العزیز الرحیم ارحم کون کرے چی نوح علیہ السلام بچ کری دی ابراہیم علیہ السلام بچ کری دی موسیٰ علیہ السلام بچ کری دی صالح علیہ السلام بچ کری دی حود علیہ السلام بچ کری دی لوط علیہ السلام بچ کری دی شعیب علیہ السلام بچ کری دی وتوکل علی العزیز الرحیم اگر دعا الفاظ تم راڑم اذان اس بارا پا غالب ذات بانی جیت چی دا پیغمبران دشمنان تباہ کری دی نستا دشمنان تباہ کی الرحیم ارحم کون کی باندی پتا ابم رحمو کی پا پیغمبران دی پا ملگو رحم کرو اللہ دی آغا ذات یراک حین تقوم چی بینی تا کلی چیز پاسی گی دا فار دا بیان و تقلب کا فشا پس ساجدین اوینی اوڑی دل راوڑی درستا فش ساجدین پا معاہدینو کے شل قرآن پا دیا بی ایک کلی کل دا دیر علم علیوی مصیبت جوڑ شی ویسے یوتی لگی دلے دیں یا مسئلے چیڑے دیا
چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام په نیکانو کې څوک کافر نه تیر شوی او دې آیات نه استدلال کړی وتقالو کو فی ساجین امر دا دا دے وای ته د آدم بابا راواغلی تر عبداللہ صاحب نبی خان تر والد صاحب پورې ته دا د یو شاہ نه بل ترا دے بل نه بلتا بل نه بلتا دا تقالو ساجین ساجین موحدین نو استا دا روح وای په چې راته راته نو ټول موحدین یو دې ته نه ګوري چې قرآن کریم په خپل وایي چې ابراهیم علیہ السلام پلار کافر وو ابراہیم علیہ السلام تو نکا نا ایسا و تقلبک فی الساجدین نو دا سی شرم خو نه نس دا سا عیب دے چگن فلارانو که مشرکی نوی بکنا ای دے دا فلار اگا شرک یا کوپر خسر نقصان نور کئی یا که زو زامنو که بعد وقت زامنو خلق خلاف شی لکا نوح علیہ السلام زیه مشرک نو سا د نوح علیہ السلام بی بی مشرکہ نو د لوط علیہ السلام بی بی مشرکہ نو د نبی علیہ السلام تر مشرکان نو دا اوس نه شرم نه صاحب نه دا خو دا شان دی و تقلبک فی الساجدین اوینی اوڑی دل راوڑی دل ستا فی الساجدین پو موحدینو کے چاوڑی راوڑی این ملگری اللہ علیہ موحدین ارکڑی دی انہو یقنان دا اللہ و سمع علیم دا اللہ ہم دا اللہ ورد ان کے دے پو عدد هل انبئكم على من تنزل الشياطين داغي داغ بل جواب كي وما تنزلت بالشياطين داغي بل جواب كي هل ده جواب نقول جو وما ينبغي لهم وما يستطيعون وما يستطيعون انما نستعمل لمعذورون او دي داغي بل طريقا راج يخيم ده شيطانان چا سرازي هل انبئكم على من تنزل الشياطين آ خبر کم تا تو پاگا چا بان چی راضی غصا شیطانان تنظر را کلی افاکن اسیم راضی شیطانان فارد درو جن اسیم مشرک بانی پا پیغمبر شیطان کلدات لیشی یلقون سمعا غردی و توقع وقت سارنا وقت رم کاذبون از یاد اینا درو جن دی وی پیر سے بیچ پتا چا تابیس کرے و پیر صاحب عالم الغیب و سر یا با دی پیر صاحب کری پخپلا یا با دی شیطان ویدی یلقون السماع شیطانان تابی دی تابی سری دوستانی دی و یا ما اخشرم جمیعا یا ما شر جن قد استکثرت من الانس و قال اولیاء من الانس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا اجلنا الذي اجلت لنا قال النار مثواكم خالدين فيها الا ما شاء الله ان ربك حكيم عليم آیت نمبر 128 يلقون السمع غردي وتوق اكثارنا شیطان پا لارک اولاد با بخواه او تو مولادی خود پیش هستی شای بی ساقیب پیراش این ختمی کن اردهی و تا وقت سارنا یعنی اگه چسی اولیدلی شیطانان دو پرکتونا اگه دی افاقی نسیم تا اردهی وقت رو کازی بون از یاد این در روجنی نبی اسلام بایی سل پیشنگویی با او که نپایی که با یو سم او که نور با دروغی یو پیشنگویی با او که شیطان وقت یو ویلی ادھے وقت رسل نوری اوکی نسل با دروغ خیجی لیکن سوک بدانوی چی ودا خود دروغ خطر اگر اوگر پیر سے بیر اوکانا چی دا چل بکی یلقون السمعا غردی وطا دا شیطانان وقت سارنا چی دا فرقتون سوری دلی وقت رم کاذبون ادیاد این دروغ جن دی او دا قرآن کریم پا بلند آزبانی یعنی صفائی از نبی اسلام ویدا خود شاعر دنو جواب و شعر او شاعران چی یتبعون الغاوون روانی پدی پسی سرکشان نو دیکھ شاعر بے کنا دو پس بتا سراتی طول سرکشانو خود شاعر ننے دو پس طول نیکان خلق با ادب خلق روان دی کدے شاعر بے نو شاعران پلیت خلق راضی اکثر
ألم تر أنهم يتنقل ذا شيطان ذا شايران جدي في كل وادي يهيمون فاريا وا كندا كي هيران فرشان دي رواني سار بيچورلي سب وايد دان هيران فرشان دي فمندو تلو دي بس چامت خوايو چامت خوايو اسا پیسے او گٹی پی وَيَنَمْ يَقُولُونَ أَيْقِنَا شَيْطَانًا وَايِ آغَمَا آغَ لَابْعَنُ جِكَيِّنَا أبو نوات و شاعر ده هارون دربار تبطر آتا ده هارون شده نو لاورد آغا بسمت خواهن اقبال سپیسه می سوار کره دیو دار لار جکتل نا قصر وین دوا ناس دوا سرخواکی آئی سر گپ لگو اده لانو دو مت خشو رو کرن ده هارون نو هارون ده خیال نشو ده خفه شو نو چرا روان شو پا دروازه مانوی کلا لقد دعا شعری على بابكم کما دعا درون على حارتا ما اخفل شعرون ستا پا دربار که زایا کرن لکه سنگا چه غارسی تا تاکمو اگه سا هارو دمال غرو اگه لکه سنگ چه دا هارسی مره تا تا دا هار رواجو اگه دی پکی زایا کن دا شانتی پا دروازه ولی کن چاچو کتن نو تا هارون لراله وچه شایر خوار پا بد ولی کن وی کم دی یور چه واس که ویسا چه اگه پس لان چه راتن اگه تین زوا آنا دا لکه کٹ کرا زوا آئی که زوا آ دوار دا نو لقد دعا شعری علا مانا داشتا یقینا زمان شعرون پرکو ستا پا دروازه ستا پا دربار که لکه سنگ چی دا حارثی پا غاره که اقا حار پرکو ناگو اتاوی علا کتا دا سی لیکلی وی سمی لیکلی جی وی دا تاوی نا اما هو لقد دعا شعری علا بابی کم کما دعا درون علا حارثا ارون خان دل پیسی والا کرد زرک شا نو ای خدا دین هم یقولون یقین دا شعران وای آج کیینا الا الذین آمنو مگر آغا شعران آمنو چی مارو عمل کرن ایک نو دی ندی حیران پریشان خان لکن نبی اتام پا دمانا کچکم شعرانو آغا هر حسان رضی اللہ عنو دارن نورو یو دلی وذكر الله كثيرا اياد الله دير دير شاعري طول القران سنتي وانت ثرو ابد لاغلي پدان چدياته پيشوي د دين دغه کي دفاع کي پشير نو باندې لکه اول النبي صلى الله عليه وسلم ترز يو حارس اړي 30 شاعر هغه نبي صلى الله عليه وسلم پس غلط شعر نو جوړ کړو نبي صلى الله عليه وسلم ډير خفه شو صحابه ته لکه د جواب وکي یو وی زبا کوم وای هغه چې وی نه ستاره ټیک نه دی بل وی زبا مې وای هغه چې وی هغه وی نه رام ټیک نه دی تیز شاعری په کار ده نو حسن ابن ثابت رضی الله عنه هغه زبا وامه نبی ته ما ته منبر باندې صدر کی خو راشه اراغه هغه شروع شو حاجات محمدان فاجب تعنو وعند الله فی ذاک الجزاء حجات محمدان برن تقیا رسول اللہ شیمته وفاو فین نبی و والدتی و عردی لعرد محمد منکم وقاو تکلت بنیتی لم تروها تسیر النقع آیتها کداو مسلم شرد راغستی حجات محمدان فاجبت عنو تاد محمد اسلام حج وکڑا تو دقا طرف نو جواب کم وعند اللہ فی ذاکر جزاو اللہ مالا دی بدل را کئی حجاو تو محمدن برن تقیا تر محمد صلی اللہ علیہ وسلم حجو اکڑا چگہ سور نیک سور پاک دے رسول اللہ شیمت وفاو دا اللہ رسول لے دقا کار خوب دا اللہ وفاکول دا اللہ دین رسول دی فائن آبی و والدتی و عردی تو زما پلار زما بچی و زما عزت دی قربان شی لعرد محمد من کن و من کن و کاو محمد سلام دی عزت نا اب دا عزت بتاس نو بچ کم
توکل تو بنیتی لم تروا دلی پخپل بچو بانی بور شما کچرتا سونی استسیر النقع آیتها کداو د کدا غر په دوړ طرفونو باندې کې چردما ده اسونو دوړې تاونه دي تاسو نو چې کله مکه پاتره شو نبی صلی الله علیه وسلم ته ورشه تا هغه دغه ویل یو قسم قسم دی خوړلی ورته کدا غر نه دی پل دی پل اسونو اوس غلو شه دوړې وباسته نه نو دلته مو الا الذین مگر نه دي پریشان حیران او پریشان هغه شاران چیمان راوڑ دے عمل کڑے نیک آیا دے اللہ لڑیر ڈیر آیا بدلاخ دی پت آنے چی دیاتے پیشو نبی اسلام بدلاخ دی یا تو قرآن والو پس شاہ سوی لاغ بدلاخ دی پشیرنو کی وسالم اللہ دی ظلمو اتر چی پو بشا کسان چی ظالمان دی مشرکانی ایمون قریبی انقلیبون چی کم یو زیادہ وقتو تا دی اوڑی قذبت قوم نوح المرسلین جھٹلاتا نوح زم کی قوم نے پیغمبروں کو جب کہا ان کو ایک ان میں سے یعنی نوح علیہ السلام نے اللہ تتقون ایک ان میں کی نوح علیہ السلام نے اللہ تتقون ایک کیوں نہیں ڈرتے اللہ سے بے شک میں ہوں تمہارے لیے پیغام پہنچانے والا اللہ کا امین امانت دار پر ڈرو اللہ سے ہوتی ہوں میری بات مانو اور میں نہیں مانگتا تم سے علیہ اس بیان اللہ کی کتاب کے بیان پر میں نے اجرن کچھ مزدوری نہیں ہے مزدوری میری مگر مخلوقات کے رب پر خلاف المتاخرین فتقوا اللہ اور ڈرو اللہ سے توحید مانو اطیعون اور میری تابعداری کو میری رسالت مانو قالو کہونا انو امن اللہ قائم تصدیق کریں تمہارے حال یہ ہے کہ تابع تمہارے رذیل لوگ کہا نو اسلام نے اور کیا ہے علم میرا بھی ماں اس پر کہ ہیں یہ میرے ساتھی کرنے والے یہ بڑے لوگ ہیں تم کیا کہتے ہو بکواس کرتے ہو ان حسابوں نے حساب کتاب ان کا مگر میرا پر لو تجرون کاش کے تم سمجھتے وما انا بتقارد المؤمنین اور نہیں ہوں میں ہٹانے والا اپنے آپ سے ایمان والوں کو نہیں ہوں میں مگر ڈرانے والا ظاہر کہا انہوں نے اگر تو منن ہوا ہو نوح تو خام خواہ ہو جائے گا تو من المرجومین پتر ماری ہوں سے ہم تم کو پتروں سے مار سنگسار رکھیں گے کہا نوح علیہ السلام اے میرے رب یقین میرے قوم نے جھٹلایا ہے مجھ کو بس پہلا فیصلہ فرما دے میرے درمیان کے درمیان فتحاً فیصلہ اور بچا دے مجھ کو اور منما اور جو میرے ساتھ ہیں ایمان والوں میں سے تو نجات دیا ہم نے اس کو اور اس کی اور ان کو جو اس کے ساتھ تھے فی الفلک المشحون بری ہوئی کشتی میں پھر غرق کر دیا ہم نے اس کے بعد و باقیوں کو یقیناً اس بیان میں خام خواہ دلائل اللہ کی وحدانیت کی کہ بچانے والا صرف اللہ اور نہیں ہے اکثریت لوگ ایمان لانے والے تو لالک باخو نہ سکا وَإِنَّ رَبَّكَ يَقِينَ رَبَّ تمہارا خام خواہ غالب ہے تمہارے دشمنوں پر الرحیم رحم کرنے والا تم پر جھٹلایا تھا قوم عاد نے پیغمبروں کو ایک پیغمبر کا جھٹلانا سب کو لازم جب کہا ان کو ایک نے ان میں سے ہود یعنی ہود علیہ السلام نے اللہ تتقون ایک کیوں نہیں ڈرتے اللہ سے بے شک میں ہوں تمہارے لیے پیغام پہنچانے والا اللہ کا امین امانتدار پر ڈرو اللہ سے اور میری بات مانو میں نہیں مانگتا تم سے اس بیان پر میرا جو کوئی مدد تین چیزیں ہوتی ہیں تبلیغ کے لیے لازم ایک یہ کہ اللہ کی کتاب پڑھایا جائے وہ رسول میں وہ اشارہ دوسرا یہ کہ امین ہو کوئی کمی بیشی نہ کرے اللہ کتاب میں اپنی طرف سے کوئی زیادتی کمی نہ کرے امین اور تیسری چیز وہ ماں سر گمال امن اجرا کہ مزدوری بھی نہ مانگے تو پھر تبلیغ کامل ہے اگر یہ تینوں ہوں اور اگر ان میں سے ایک بھی کم ہو تو تبلیغ نہیں ہے اگر ایک آدمی بیان تو کر لیکن اللہ کتاب نہ ہو تو یہ تبلیغ نہیں اور اگر اللہ کی کتاب بیان کر لیکن امین نہیں ہو اپنی طرف سے بھی اس میں کچھ ٹانکے مانکے لگاتا ہے تو وہ بھی مبالغ نہیں ہے اور اگر امین بھی ہے لیکن پیسے مانگتا ہے تو پھر وہ بھی تبلیغ نہیں ہے تبلیغ کے لیے تین اصول ہیں ان اجر اللہ علی رب العالمین نہیں مزدوری میری مگر مخلوقات کے رب پر اتبنون آتم بناتے ہمارے کونچے مقام پر آتا نا
एक निशानी यानी एक बंगला, ताबतून अबस करने वाले, वतन खितून तत्तखिदून मसाना, और बनाते हो तुम बड़े बड़े किले, लालकुम तखलुदून, गोया के तो लालकुम कानकुम, गोया के तुम लोग हमेशा जिंदा रहोगे। वैदा बता सुन, जब तुम हमला करते हो तो हमला करते हो जुल्म का, फतकुल्ला पस डरो अल्लाह से, वो मेरी बात मानो, डरो उस दात से जिसने मजबूत किया तुमको बीमा पर, जो तुम जानते हो मजबूत किया तुमको बेनाम इन चारपायों के साथ, बनिनों बेटों के साथ और बागात के साथ और चश्मों के साथ, बेशक मैं डरता हूँ तुम पर आजाब से बड़े दिन के। कहा उन्होंने बराबर आम पर, तुम मुझ हमें नसीहत करो या तुम हो जाओ नसीहत करने वालों में से, हम मानते नहीं है, इनहादा नहीं है ये हमारा दीन पर कमाना, मगर आदत है पहले वालों के, हमने हमारे लिए जायज किया है मुताखिरीन से, यानी ये तुम्हारा बयान मगर झूठ है पहले वालों का। तुम कहते हो कि कोई और आजतरवा नहीं है, तुम ये पहले वालों का झूठ है, और नहीं है हम सजावार, फकत जबू तो जुटलाते थे वो हूद अलैहिस्सलाम को, ताला कि हमने उनके यकीन इस बयान में खाम खा दलील लगवादान के, वो नहीं है ज्यादा लोग इनकी ईमान लाने वाले, और यकीन तुम्हारा रब खाम खा गालिब है, तुम्हारे दुश्मनों पर रहीम रहम करने वाला तुम पर। कदब समूदुल मुरसलीन, जुटलाया था कौम समूद ने पैगम्बरों को, जब कहा उनको एक ने उनमें से यानी सालेह अलैहिस्सलाम ने लाया था, तब उन्हें क्यों नहीं डरते अल्लाह से, बेशक मैं हूँ तुम्हारे लिए अल्लाह के काम पहुँचाने वाला अमीन अमानदार, पर डरो अल्लाह से और मेरी बात मानो, और मैं नहीं मांगता तुमसे अल्लाह किताब के बयान पर कुछ मजदूरी, नहीं है मजदूरी मेरी मगर मखलूकात के रब पर, आ तुम चोड़े जाओगे फीमा उसमें, हाओ ना जो यहाँ दुनिया में है अमीन अमन में, ये नहीं छोड़ जाओगे, फिर जन्नत बागात में और चश्मों में और फसलों में और खजूर में, तलो हाजिम की गुंची उसकी हैं नरम नरम, या गुंची उसकी हैं हाजिमी हाजिमा देने वाली, वतन है तून, और खोदते हो तुम पहाड़ों को बूतन घरों के लिए, फारी नक्श निगार कर दो या फारी मस्ती करने वाली, फर डरो अल्लाह तुर मेरी बात मानो, वला तुतुमर मुसरिफीन, और मत मानो मुशरकों के उक्का हुक्म, वो मुशरक जो फसाद फैलाते हैं दुनिया में और इस्लाह नहीं करते। कालू का उन्होंने न मानता मिनल मुसाहरीन, यकीन तुम हो मिनल मुसाहरीन, जादू शुदाओं से यानी तू दीवाना, या हो तुम नहीं इनमा यकीन तुम मिनल मुसाहरीन पेट वालों से हो, और मानता अल्लाह बशर मिसल नहीं हो तुम मगर बंदा हमारी था, बदलिया हो एक निशानी एक मौजदा, अगर हो तुम सच्चों में से। उसने कहा कौन सा, उन्होंने कहा कि एक ऊँटी निकालो इस पहाड़ से, उन्हें अल्लाह से सवाल किया, ऊँटी निकल गई, फिर उस वक़्त वो बच्चे भी दे गई, कहा सवाले असलम हादी ना कतुल ना कतुन, ये ऊँटी है लाशरबंस की, एक नंबर है पानी का और तुम्हारे नंबर है पानी का, हमें मालूम मुकर्रर दिन में एक दिन ये और एक दिन तुम पियोगे, वाला तमसुआ, और हाथ मत लगाओ ऊँटनी को भी बुराई के साथ, अगर लगाया तो पकड़ लेगा तुमको आजाब बड़े दिन का, फा करूहा, तो उन्होंने जख्मी किए ऊँटनी को, तो हो गए वो पेशेमान अपने अमल पर, तो पकड़ लिया अल्लाह ने पकड़ लिया उनको आजाब ने, यकीन इस बयान में खाम खा दलाल को हदानियत की, और नहीं है ज़्यादा लोग ईमान लाने वाले, तो अलग बाह नफ का अल्लाह वही नब कल अज़ीज़ुर्रहीम, और यकीन तुम्हारा खाम खा गालिब है तुम्हारे दुश्मनों पर, अज़ीज़ुर्रहीम रहम करने वाला। जुटलाया था नूह लूत अलैहिस्सलाम की कौम ने पैगम्बरों को, एक का जुटलाना सबको जुटलाना है, जब कहा उनको एक ने उनमें से लूत अलैहिस्सलाम ने डरा था, तो उन्हें क्यों नहीं डरते अल्लाह से, यकीन में हूँ तुम्हारे लिए अल्लाह का पैगाम पहुँचाने वाला अमानतदार, पर डरो अल्लाह से मेरी बात मानो, और मैं नहीं मांगता तुमसे अलैह बयान पर अल्लाह किताब के बयान पर कुछ मजदूरी, नहीं है मजदूरी मेरे मगर मखलूकात के रब पर, आ तुम आते हो मर्दों को शावत के साथ मखलूकात में से,
اور چونتے ہو تم وہ جو پیدا کیے تمہارے تمہارا اپنے یعنی تمہاری بیویاں، نہ بلکہ تم ہو قوم انسانیت کی حد سے، حیوانیت کی حد سے بھی گزرنے والے۔ کہا انہوں نے لئن لم تنتہ اگر منن ہوا تو لوط خام خواہ ہو جاؤ گے تم من المخرجین، نکالے ہوں سے۔ کہا لوط علیہ السلام ان یقینا میں تمہارے اس عمل کو من القارین برا ماننے والوں میں سے ہوں، پوری دنیا تمہارے عمل کو برا مانتے ہو، ایک ان میں سے میں بھی ہوں۔ رب نجنی اے میرا بچا دے مجھ کو اور میرے اہل کو اس عمل سے جو یہ کر رہے ہیں، فنا جینا ہو تو بچا دیا ہم نے اس کو اس کے اہل کو اجمعین سب کو، اللہ جو مگر بی بی اس کی فی العابرین پیچھے رہنے والیوں میں سی تھی عذاب میں۔ ثم دمنا الآخرین پھر ہلاک ہم نے اوروں کو، اور برسایا ہم نے ان پر مطرم بارش پتروں کا، فسا مطر منظرین پس برا ہے بارش ڈرائیوں کا، یقیناً بیان میں خام خواہ دلائل اللہ کو دین کی، اور نہیں اکثر دن لوگوں کی ایمان لانے والی تو تم دل تنگ مت کرو، اور یقین تمہارا خام خواہ غالب ہے تمہارے دشمنوں پر رحیم رحم کرنے والا تمہارے ساتھیوں پر۔ جٹلایا تھا جنگل والوں نے پیغمبروں کو، ایک پیغمبر کا جٹلانا سب کو۔ اس خال ہم شعیب میں جب کہا ان سے شعیب علیہ السلام نے کیوں نہیں ڈرتے اللہ سے، بے شک میں ہوں تمہارے لیے اللہ کے احکام پہنچانے والا امین امانت دار، پر ڈرو اللہ سے اور میری بات مانو، اور میں نہیں مانگتا تم سے علیہ اس اللہ کتاب کے بیان پر میرا اجر، کوئی مزدوری نہیں ہے مزدوری میری مگر مخلوقات کے رب پر، پورا کرو پیمانے کو اور مت ہو جاؤ تم کم دینے والوں میں سے۔ وزنو بالقسط مستقیم اور تول کرو ڈنڈی سیدھی کے ساتھ، اور مت کم کرو لوگوں کے لیے ان کے سامان کو، ولا تطغوا مت پھرو زمین میں فساد پھیلانے والے، اور ڈرو اس ذات سے جس نے پیدا کیا تم کو اور پہلے والی قوموں کو۔ کہا انہوں نے یقیناً تو ہے من المسخرین جادو کی گئےوں سے یا دیوانوں سے، یا تو ہے پیٹو وما انت الا بشر مثلنا، اور نہیں ہو تو مگر بندہ ہماری طرح، اور ہم گمان نہیں کر تم پر، یقین ہم گمان کر رکھتے ہیں تم پر، خام خواہ جھوٹوں سے پس گرا دو ہم پر ایک ٹکڑا عذاب کا آسمان سے، اگر ہو تو سچ پیغمبروں میں سے۔ کہا شعیب علیہ السلام نے رب میرا خوب جانتا ہے میں اس پر جو تم کر دو، میں رب تمہارے عمل پر سزا خام خواہ دے گا۔ تو جھٹلایا انہوں نے اس کو، تو پکڑ لے ان کو صاحبان کے دن کے عذاب نے، یقیناً یہ عذاب ان کانا عذاب، یقیناً یہ تھا عذاب بڑے دن کے کا، ان نفی درکل یقیناً اس بیان میں خام خواہ دلائل اللہ کی ودانیت کی کہ بچانے والے صرف اللہ، اور نہیں اکثریت لوگ ایمان لانے والے، تو لعلک باخ نفس کا اللہ کن مومنین وان ربک لو العزیز الرحیم، یقین رب تمہارا خام خواہ غالب ہے تمہارا دشمنوں پر، الرحیم رحم کرنے والا تم پر۔ ترغیب قرآن کو، سات واقعات بیان ہوئی تو یہاں پر ترغیب قرآن کو، اشارت کو ہے کہ انہوں نے اللہ کتاب کو جھٹلایا تھا تباہ ہوئی، اگر تم بھی قرآن کو جھٹلاؤ گے تباہ ہو جاؤ گے۔ وہ نو یقین یہ قرآن کرم خام خواہ بھیجنا اس کا مخلوقات کی رب کی طرف سے، لا ہے اس قرآن کو جبریل امین نے تمہارے دل پر تاکہ ہو جاؤ تم من المنذرین ڈرانے والوں میں سے۔ بلسان لا ہے اس کو عربی زبان ظاہر پر، وہ نو یقین بیان اس قرآن کا خام خواہ پچھلی کتابوں میں ہے، اولم یکن آئنی ہو جائے گا ان کے لیے نشانی، ان یہ بات یعلم ہوں کہ جانتے اس قرآن کی حقانیت کو علماء بنی اسرائیل، حق پر علماء بنی اسرائیل میں سے، اور اگر ہم اتارتے اس کو بعض اجمی لوگوں پر تو فقر عالم تو پڑھ لیتا وہ اجمی اس کتاب کو ان پر، ان عربوں پر عربی زبان میں، ماں کا کبھی نہیں تھی اس پر ایمان لانے والے، کردار کا بات ایسی ہی ہے کہ جھٹلانے والے ہیں۔ سلگ نہ ہوں چلاتے ہم اس قرآن کی تکذیب کو، مجرموں کے دلوں میں ایمان نہیں لائیں گے اس پر، یہاں تک کہ دیکھے عذاب دردناک پس آ جائے گا ان کو عذاب نہ اچانک، اور وہ لوگ یا لہجوں نہیں سمجھیں گے پس کہیں گے حال نہ منظرون، ہمیں مولد دی ہوں میں سے، ان کو مولد مل جائے گی، اپا بے عذاب ساجرون ہمارے عذاب پر جلدی مچانے والے ہیں۔ افرے تھا
یہ خبر دے دو مجھ کو اگر میں فائدہ دے دوں ان کو چند سال, یعنی چند سالوں کو مہلت دوں, ثم جا پھر آ جائے ان کو وہ کہ ہیں یہ جس کا وعدہ کیا جاتا ہے ان کے ساتھ, تو فائدہ نہیں دے گا ان کو, ماں وہ قانون مطلب کتنی فائدہ لینے اس سے لینے والے اس کو ماں الگ نہ ہم نے الگ نہیں کیا من کرنے گاؤں والے, مگر اس کے لیے تھی ڈرانے والے ذکر ہاتھ ذکر, یہ صورت ہے نصیحت کی, یا ہم نے ڈرانے والے بھیجے ذکر نصیحت کے لیے, اور ماں کو نہ ظالمین اور نہیں ہیں ظالم, وما تنزلت بالشیاطین اور نہیں اترتے اس قرآن کے ذریعے شیطان, اور نہیں جائز ہیں شیطانوں کے لیے کہ لائے قرآن, اور نہ وہ طاقت رکھتے ہیں لانے کا قرآن کے, یقین یہ شیاطین قرآن کے سننے سے لمحدود ہٹائے گئے ہیں, فلا تدعوا مع اللہ آخر پس مت پکارو اللہ کے ساتھ مددگار دوسرا, اگر تم نے پکارا تو ہو جاؤ گے تو سزاواروں میں سے, اور ڈراؤ اپنے قریبی رشتہ داروں کو, اور نیچے کرو اپنا بازو لمن اس کو اتباع کو جو تابع ہوئے تمہارے ایمان والوں میں سے جو قرآن کو بیٹھ گئے, فائن آسوقف اگر خلاف کریں گے تمہارے رشتہ دار تو کہہ دیجئے انی بریما تامر ہوں میں بے داروں سے جو تم عمل کرتے ہوں, اور توکل کرو اس ذات پر جو غالب ہے اور وہ رحیم ہے, الذی وہ ذات ہے جو دیکھتا ہے تم کو جب تم اٹھتے ہو بیان کے لیے, اور دیکھتا ہے تمہارا چلنا پھرنا پھر ساجد موحدین میں, یقین یہ اللہ وہ حسن معلوم یہی اللہ ہے سننے والا جاننے والا, اخبردار کرو تم کو علامن وہ تنزل شیاطین کے اس پر اتر دیں شیطان, تنزل اتر دیں شیاطین علی کل افاق ناسم ہر ایک جھوٹے ایک گناہ گار پر پھینکتے ان کو, وقت سرگوش پھینکتے ان کو سنی ہوئی بات جو پریشان سنی ہوتی ہیں, وقت کاذبون اور غیر ان کی ہیں جھوٹے, وہ شعرا اور شعرا جو ہیں شعر جو ہیں پیچھے چلتے ہیں ان کی علاؤن سرکش لوگ, علم طرح تو نہیں دیکھتا نم کی شیات یہ شاعر لوگ جو ہیں ہر ایک وادی میں یہی من حیران و پریشان ہے, اور یقیناً یہ شاعر شعرا کہتے ہیں وہ جو کرتے نہیں ہیں مگر نہیں ہے ایسے وہ شاعر جو ایمان لائے اور عمل کرتے ہیں اور یاد کرتے ہیں اللہ کو بہت بہت اور بدلہ لیتے بعض اس کے کن کے ساتھ زیادتی کی جائے, اور جلدی کے جان جائیں گے وہ لوگ جو ظالم ہیں مشرق ہیں, ایم ان قریب کہ کون سا پھرنے کی جگہ کوئی انقلیب پھریں گے پتہ نہیں چلے گا ان کو پھرنے